بسم الله الرحمن الرحیم. کلاس 9th نن لیکچر د میتھس دی او موږ چپټر نمبر 3 کې دا پریویس دو لیکچرې په انټروډکشن باندې کړی وي. امید دی چې تاسو به لږ په انټروډکشن باندې هغه په ډیفینیشن باندې ټیک شو او دا هغه پر کوم کنډیشن دی باندې تاسو پوه شئ. ایکسرسایز به مونږ کوو نمبر 3.2. صحیح شو. مونږ دا الریډي ویلي دي او تاسو ما سره اگزامپل هم حل کړی دي. تاسو کې دي چې خپل ځان هم حل کولای شئ. زموږ سره تاسو ما ویلي دي زموږ سره یو دی ایکسپوننشل پام یو دی لاګریتم پام. دا دواړه سیده یو بل ایکوال دي صرف پام مختلف دي. پدې کې دا 3.2 ایکسرسایز دا پیج 83 دی. پدې کې پہله کوېسچن دی رائټ ډیپالوینګ ان لاګریتمک پام. صحیح شو. پہله کوېسچن څه شي دی؟ کوېسچن نمبر 1 دی رائټ ډیپالوینګ in logarithmic palm. په لاګریتم پام کې دا کوېسچن لیکل پکار دي. پہلے زموږ سره دی 4 پاور 4 پہلا پارٹ دی 4 پاور 4 is equal to 256. ها دا زموږ سره ولنې کوېسچن شو. دا په کم پام کې دی؟ دا په لاګریتمک ایکسپوننشل پام کې دی. ایکسپوننشل پام کې څنګه دی که تاسو دا 4 پاور 4 دا تاسو سلور پرې دا تاسو ملټیپلای کړئ. یعنی دا دې پاور مطلب دې پاور دا پاور څه شي دی؟ تاسو ما ویډیو دا سره یاد ساتئ. دا 4 پاور 4 دې ته څه ویل کېږي؟ بیس. دې ته څه ویل کېږي؟ پاور وته هم ویل کېږي، ایکسپوننټ وته هم ویل کېږي او دته دریم نوم څه ویل کېږي؟ انډیکس وته هم ویل کېږي. تاسو ته سوای صحیح شو. یاد به تاسو ته. او دا 256 دا نمبر دی. نو که تاسو پر اس کې دا تاسو ملټیپلای کې 4 4 زار 16 16 له جواب 4 کې ضرب ورکې 64 د 64 له 4 کې ضرب ورکې نو 4 4 زار 16 او 4 6 زار 24 اور 125 هغه راځي. یعنی یو ټرو ایکویشن دی، یو ټرو ایکسپریشن دی. صحیح شو. دا تاسو یاد ان شاء الله. نو د دې د ایکسپوننشل پام په ایکسپوننت کې زموږ سره یو بیسی یو پاوري دا بیس شو، دا پاور شو، پاور ته دویم نوم ایکسپوننت و دریم ته انډیکس وای او دا چې دی دا نمبر دی. صحیح شو. تاسو ته ما د جرنل پام کې تاسو خولو ax is equal to n. دلته a په کې څه شي دی؟ a پکې 4 دی. تاسو ګورئ 4 پاور 4 د ځوان تاسو کمپیر کړئ. 4 پاور 4 is equal to 256. دا پکې هغه نمبر دی، دا پکې بیس دی او دا یو پکې سری ایکسپوننت دی. یاد دی دا؟ ٹھیک شو کنه. او بیا تاسو ما دا ویلو چې ax is equal to n. کدا مونږ لاګریتم پام ته واړو if and only دا د لاګریتم پام ته واړو منو تاسو ما وی لاګ به اضافه وشي، دا بیس بخپلو لګي او دا ایکسپوننت او دا نمبر دا آوټپوټ دا دوه زګونه چینج شي. نو ان دا ان راغی د ایکس لا او ایکس لاړو د ان زیلا دا دوه برابرۍ. ٹھیک شو. او په دې کې مې څه ویلو؟ کنډیشن دا چې ان به ګریټر دین 0 وي، a به ګریټر دین 0 وي خو a به د 1 برابر نه وي. مطلب a greater than 1 شو، پازیټیو انټیجر شو. دا کنډیشن دی. او د دې باندې تاسو ته ما یو اگزامپل هم حل کړو چې n greater than 0 مطلب n د 0 نه ورکوټ یعنی ماینس ولی نشي کېدی. ماینس د ما غسته او بیا ناٹ ډیفاین ناتلو. n د ما 0 غسته او بیا ناٹ ډیفاین ناتلو. a د ما ماینس غسته یعنی a less a greater than 0 نو ما a less than 0 غسته یعنی نیگیټیو انټیجر. ٹھیک شو. ناغون ناٹ ډیفاین نه دو ا ما ون اگست او غون ناٹ ډیفاین نه دا تاسو ټول ته ما تاسو پرون په پریویس لیکچر کې کړی. ٹھیک ده. زموږ سره دا شو. اوس دا موږ څه بدلو؟ دا موږ په ایکسپوننشل پام کې دی، په کم پام کې دی؟ ایکسپوننشل پام کې موجود دی.
او څه بدلو دا بدلو لاګریتم پام ته لاګریتمیک پام ته نو ګوره ورته د لاګ به اضافه وشي ٹھیک شو دا بیس بخپل لګي بیس 4 دی دا بیس خپل لګي دو د دوانو زګونه چینج کړای سوسټ به دي دوا لاګ اضافه وشي بیس بخپل دی لګي دا پاور یا انډیکس او دا نمبر په پوزیشن چینج کړي 256 is equal to 4 دا زموږ سره انسر یاد به تاسو تاسو به دي کې دویم نمبر حل کومه دویم نمبر سوال دی 2 power minus 6 is equal to 1 over 64 دا څه دی دا بیس ته بیس دلته په څه دی a دا یو a شو دا minus 6 په کې څه برابر شو د x او دا څه دی نمبر دی آوټپوټ دی څنګه بدلو لاګتا شاباس لول بل لاګو لګوما بیس خپل لګیدو او دا دوه مزګونه سکی چینج کی نو 1 over 64 بدل تراشي او -6 با آلته لاشي وایي په کنه سګران به څه نشته لہذا په دې کې چې نور څونه کوېسچن دي هغه هم د شانتي دي او ټوټل کوېسچن به دي کې 6 دي 2 دي تاسو ته حل کړل په دې کې ریمینینګ 4 کوېسچن دي 3 پارت 4 پارت 5 او 6 دا زموږ سره 10 تاسو سره شو په دې کوېسچن نمبر 1 کې تاسو سره هم ورک شو صحیح شو آسان دي ګران به کې څه نشته خادا پام تاسو ته یادي صحیح ده دا تاسو یاد ساتئ بلکې تاسو چې پایو ټیک پیپر باندې او کاغذ باندې لیکل خپل باندې ایکسرسایز 3.2 مهتا یا په دې چپټر مهدا تاسو ولګوي سټیپ لیکي صحیح شو کوېسچن نمبر 2 Question number 2 څه شي دی write the following in exponential form د دې الټ دی write the following in exponential form تاسو یو خبره زده کړئ یعنی دا एक्सपोनेंशियल फॉर्म दे दा लॉगरिथमिक फॉर्म दे दा द्वाणा इक्वली यो एक्सपोनेंशियल फॉर्म के दे बल लॉगरिथम फॉर्म के दे दा द्वाणा इक्वली सही शो औसंग इक्वल ता समाधान तो होएगा ना ठीक है जमंग सारा ax is equal to ne no if and only दा वजन सारा शिल्ला गुला के दो बेस पर लगे दो a दा द्वाणा पोजीशन चेंज की n दल तरागे अब x दा तरागे दा द्वाणा बस इक्वल विदायत साता है यानी एक्सपोनेंशियल फॉर्म او داغه کم کرسپانډینګ متعلقه لاګریتمیک فارم چې دا به ایکولی صحیح شو ها پہले سوال په دې 2 نمبر کې پہلا پارت ته زموږ سره د لاګ a 1 over a square is equal to -2 کم فارم دی لاګریتمیک فارم دی لاګریتمیک چې لاګ پکې موجود هغه دی لاګریتمیک فارم د دې نه به اوس دا لاګ لري کو ایکسپوننشل فارم بدلاو نو ګوره وته هم هغه طریقه ده تاسو دا دوباره لګلی کوم بیا د کټینګ کوم دی کی لاګ a 1 over a square او -2 ګوره دا لاګ کټ شو او دا دوانو زګونه چینج کړه لاګ به کټ شه د دوانو زګونه چینج کی تاسو به کټ کوی نه تاسو د پوی د لپاره ما کټ کو نو تاسو کراس نه کوی اوس ګوره a خپل لګي دو بیسو هغه پاور دلته راغی نه دا د سره شو چینج شو -2 دلته راغی او الته سلاړو 1 over a square دا شو صحیح شو ها پدې کې زموږ سره زه 6 نمبر کوېسچن کوم نور تاسو بخپل اوکې ټیک ده 6 نمبر پارت وای لاګ 4 1 over 8 is equal to -3 over 2 دا ځلک ډایرکټ کوم تاسو به کټینګ نه کوئ خو لاګ به کټ شي نو څه پاتې شو بیس 4 دا بدل تراشي -3 over 2 د پاسه پاور او دا 1 over 8 بالته لاړ شي دا سره انسر صحیح ده ها دا خو موږ سره شوي دا کوېسچن پدې کې وځه تاسو ته لګ یو 100 پارټس سیوا کومه ٹھیک ده
په لاګریتم پام کې وځه تاسو 100 پارت لک سیوا کوم په دې ورپسې کوېسچن کې خبر دې کې تاسو سره هوم ورک شو دا هوم ورک هم د ځان سره نوٹ کړئ په دې کې 3 2 3 4 او 5 10 تاسو سره هوم ورک شو ما ته لیکل دي تا 10 تاسو سره هوم ورک شو کوېسچن نمبر 3 لا سال څه مطلب دی چې دا حل کړئ log 125 to a base 5 under root 5 is equal to x څنګه log 125 to a base under root 5 is equal to x دا پکې under root 5 کې څه شي دی بیس دی دا نمبر دی دا څه شي دی ایکسپوننټ دی تاسو به دا خو ایکسپوننټ نه دی نو تاسو ما دی لاګتم جرنل فارم دا دی صحیح شو دا به تاسو څنګه کوي تاسو ته وګورئ تاسو ما بار ویلي دي دا به یاد ساتئ خپل بوک کې یو پیپر باندې لیکي خپل بوک کې سټیفل کوي دا یو دا زم سره کپرس کې دوباره ته تاسو لیکم log a n is equal to x دا a په کې څه شي دی under root 5 دا a دی دا 125 څه شي دا n دی او دا x شو کدا ځل لاګریتمیک په دا ایکسپوننشل فارم ته چینج کوم د لاګریتم فارم نه ایکسپوننشل ته ګورئ ښه دا لاګ وکړ شي ا بخپلو لګي او دا دوه پوزیشن چینج کیږي نه د بیا الله کړنو ما x ځل ترغه او n الفا لاړو دا دوه ایکوال دي خو یو لاګریتمیک فارم دی او بل ایکسپوننشل فارم دی او په دې کې دا یا ساته بار ځل لیکم چې n به ګریټر دین 0 وي a به ګریټر دین 0 وي خو a به برابر د 1 نه greater than 0 به یې هون باندې یعنی 2 3 4 دا وایي وایي چې ها دا زما سره مکمل لغه نو تاسو ما ویل چې کله تاسو ته سال یعنی بدی کې ټوټل 3 دي یو بیس دی یو نمبر دی یو ایکسپوننټ دی دغه ځنه بیس ایکسپوننټ نمبر هغه ایکسپوننشل پام دی او لاګریتمیک پام دی خدای ټرمز دی وکي څه شي نمبر 1 بیس نمبر ایکسپوننټ یاد ته وګورئ بیس ایکسپوننټ نمبر په دې دریو کې بدونونی یو به انونی نو د سال مطلب دی چې انون نمبر معلوم کړئ چې کله تاسو ودی کې په لاګریتمیک فارم کې تاسو کوېسچن درکړی وای چې سال نو هغه اول ټول لمخ کې ایکسپوننشل فارم ته چینج کوئ یاد ساتئ تاسو له کوېسچن په کم فارم کې درکړی په لاګریتمیک فارم کې په دې کې 100 ټرمز دي درې یو بیس دی یو ایکسپوننټ دی بل څه دی نمبر بیا ته وګورئ بیس نمبر ایکسپوننٹ دا دی بیس نمبر ایکسپوننٹ درې دی نو دا اول باغه مونږ د لاګریتمیک فارم نه صد بدلو ایکسپوننشل تا او دا لاګریتمیک فارم به د ایکسپوننشل فارم سره برابر به ایکوال وي تاسو ګورئ سولوشن دا دی لاول ایکسپوننشل فارم ته چینج کړئ نو لاګ به کټ شي او دا دوه پوزیشن سره کی چینج کی ګوره ته لاګ کټ شو او دا دوه پوزیشن چینج کو نو انډر روټ 5 او x راغی او دا 1/25 راغی خو به شوي اوس ګورئ زموږ سره راغی دا څنګه سره راغی 5 دا انډر روټ څخه قیمت 1/2 او دا ملټیپلای x شو او دا 5 څخه قیمت دا 125 سره برابر دی دا 5 3 برابر دی که تاسو دا په دې نه ګورئ تاسو ځان ته ټیبل لیکئ دا 5 چې کله 1 پاور شي نو دا 5 برابر دی په کیلکولیټر باندې راځي 5 2 پاور شي نو څه برابر دی 25 دا 5 3 پاور شي نو څه برابر دی 125 دا 5 4 پاور شي نو څه برابر دی نو دله 5 ضرب ورکا دا 625 ټیک شو کنه نو تاسو څنګه اندازه تاسو لیکئ نو دا 125 د څه برابر شو دا 5 پاور 3 د 125 زما 5 پاور 3 لیکو کله دې هم نه پويږي څنګه راغلی دی نو ګوره 125 ته 125 په دې طریقه تاسو کنورټ کړئ په 2 نه ډیوایډ کیږي په 3 نه ډیوایډ کیږي 4 نه کیږي 5 کیږي 5 2 are 10 او دې ټول راغی 5 5 are 25 بیا 5 5 are 25 بیا 5 1 are 5 د ونه پوری بدار سوای سو 5 راغله درې ونه بګنه هلای نو 5 پاور 3 شو او دا د راځي 5 ملټیپلای 5 ملټیپلای 5 سو 5 شو 1 2 3 دا شو اوس په دې باندې پاور 1 1 1 نو بیس یو ولې پاور جمع کین 1 + 1 + 1 سره غي 3 په دې طریقه هم لګولې شي نو زه ګورې بیس یو شان دي
نو که تاسو دا کمپیر کړئ نو بیس یو شانتي دی نو د مقصد دا چې پاور به یو شانتي صحیح شو. نو زموږ سره دا چې د دې لاندې 1 د جدي سره ملټیپلیکیشن سره شي x over 2 نو x over 2 is equal to سره 3 صحیح شو ځکه چې بیس یو شانتي دی پاور به یو شانتي. اوس زموږ سره x over 2 is equal to 3 دلته هم په 2 ملټیپلای کې دلته هم په 2 سره ملټیپلای کې 2 کینسل شو x is equal to 3 2 are 6 دا زموږ سره انسر یاد به تاسو ته دا شو سره سوال نمبر 3 کی فرست نمبر پارت صحیح ده. سره د log 4 2 نمبر پارت دی log 4 x is equal to -3 یعنی log x to a base 4 is equal to -3 دا وزم سره د طریقې او دا 4 چې دی اوس تاسو ګورئ دا ایکسپوننشل پام ته ویل اول چینج کو یاد دي نو log کټ شو 4 خپلږي دو -3 دلته راغی او x ال تلاړو بس د x بس دی معلوم شو دلته صرف کیلکولیشن دی نو ګوره ورته ا دې لاندې څه شي دی 1 x is equal to چې دا ز الټه کم 1 بر لاړ شي او دا نومریټر لاندې راشي نو پاور بس شي +3 نو x is equal to 1 over 4 3 بیا څنګه سره x is equal to 1 دا 4 پاور 3 مطلب دی 4 له 100 پر ملټیپلای کوم 3 پر 4 4 are 16 16 4 are 64 دا زموږ سره ده ها دې پوری پوه شو تاسو دا زموږ سره د دې طریقه شو دا ورپسې کوېسچن به تاسو 3 نمبر وخپلو کوي زه د کوېسچن نمبر کوم 4 نمبر کوېسچن دی پارت 4 4 نمبر پارت log 3 log 5x plus 1 with a base 3 is equal to 2 صحیح شو لاولې څه ته چینج کوم ایکسپوننشل پام ته ستا ایکسپوننشل پام ته ایکسپوننشل پام کې بس چل کېږي دوه سټیپه کېږي لاګ به کټ کېږي او نمبر او پاور وځي بدلای صحیح شو نو ګورئ لاګ کینسل شو نو سبا دي شو 3 بیس پاتې شو او د نمبر او پاور زې چینج کوه 3 2 دلته راغی او 5x + 1 دلته لاړو دا دې سولې کړی شمه 5x + 1 is equal to 3 power 2 دې سولې کړی شمه 5x + 1 is equal to 3 چې سکوير والا ما دا دې 2 مطلب دې 300 ټایم ملټیپلای کړ 2 ټایمز او 3 3 are 9 نو تاسو ګورئ 5x is equal to 9 چې دا +1 خو لاړ شي -1 5x is equal to سره غزم سره 8 دوه ضربونه 5 سکما ډیوایډ کما وجه سره مونږ ته وای سال مطلب د x ویلو معلوم کړو x به بالکل مونږ یوازې پاتې کو د x سره بل نمبر نه 5x ویلو نه صرف د x ویلو معلومه دا 5 ډیوایډ کړه دا 5 کدل د 4 او 4 کدل د 3 3 دا کینسل شول x is equal to سره 8 over 5 صحیح د سټوډنټ ها دا خو دا شول د تاسو نور کوېسچن یو په خپلو کې دي کې څه نشته ها پدې کې د یو 7 نمبر پارت موږ حل کومه log x 0.001 دا اصل کې د راځي log 0.001 to a base x is equal to -3 لاول به څه چینج کوم ایکسپوننشل پام ته ایکسپوننشل پام کې به log کټ شي نمبر او پاور به چینج کی نو ګورئ وتا x power -3 is equal to 0.001 اوس تاسو ګورئ x power -3 is equal to دا څنګه سره د دې پوینټ په ځای باندې تاسو ګورئ دلته تاسو بل سټیپ کومه د دې پوینټ په ځای 1 نه کو شو دا پوینټ ختم شو اخوا سو ان سي دي 3 زیروګان نه کو شو نو x power -3 is equal to بر 1 باندې شو د خاطرګان څخه مقصد را لګي او دا چې د 10 power 3 برابر دی تاسو 3 پر 10 ملټیپلای کې 1000 راځي نو x -3 چې دا زبره بوزما نو دا الټه کم دا نمبر ریسیپروکلی والے انورس والے مساوي شي -3 نو دا -3 یو شانتي دا کټ شو x is equal to سره 10 دا زموږ سره انسر صحیح شو په دې کې باقي پارټس دي هغه تاسو سره شو هوم ورک شو هغه 3 شو او 5 شو 6 7 8 او 9 دا تاسو هوم ورک شو ټیک ده
ان شاء الله. اوس دې کې زتا واست له کوټي یو سو پارټس د ځان حل کوم غنو پیغه زم سردادي log 3 to a base 3 is equal to سرازي ما بلینکس لګاو. تاسو لاول ځان باندې پوهه کې څه مقصد دی. د دې مقصد دا دی په دې بیس باندې سب غوړې دا استماوي دا بیس ته دا څه شي نمبر دی دا دی غوړې ته دا بیس ته دا نمبر دی او خو چې کوم دا بلینکس موږ لګل دي سره هغه بس شي پاور. تاسو چې دا ایکس پاور نه دی تاسو ایکسپوننشل بام دا ګور ایکس پس کې موجود دی ایکسپوننت کې انډیکس کې صحیح ده. نو د دې مقصد دا چې په دې بیس باندې بیس څه شي 3 دی په دې باندې څه پاور والم چې د برابر راشي نو په 3 باندې څه پاور والم چې 3 برابر راشي په 3 باندې 1 چې 1 والی جگہ 3 برابر راشي. زم سره دغه شو او زم سره log 3 1/3 شو نو دا به څه برابرۍ. د دې څه مقصد دی سټوډنټ د دې خدای ساتي یعنی 1/3 دا څه برابر دی 3 پاور -1 1/4 دا څه برابر دی د 4 - 1 1/4 سکوير څه برابر دی د 4 - 2 ولی دا موږ ریسپروکل دا 4 2 چې برزین څه شي -2 دلته پاور 1 چې برزین څه شي -1 صحیح ده. اوس تاسو ګورئ د دې مقصد دا دی چې په دې 3 باندې ز څه پاور والم چې هغه د 1/3 برابر شي یعنی دا 3 او دا دوه بل ریسپروکل دي نو په 3 غضب پرس کې -1 پاور والم نو دا -1 پاور چې پلس کومه د لاندې 1 دین دا 1 به بر لاړ شي نومریټر ته دا بر ډینومریټر تر شي نو پلس بشي +1 بیا څوک نه لګي نو دلته راځي -1 صحیح شو. نو کله دا پاور او دا نمبر دا سوري دا بیس او دا نمبر دا یو بل ریسپروکلی نو بیا -1 نازي ګوره تاسو سال کومه log 3 او log 1/3 to a base 3 is equal to ما واغ سو x سال کومه څه د چینج کم ایکسپوننشل پام ته log کټ شو ګورئ او دا د خپل پوزیشن چینج کړي نو 3x راغی او دا 1/3 دلته راغی په 3 باندې څه پاور دی 1 نو ګوره 3x جدا برخې جنو سب شي 3 - 1 لاندې 1 نازي څوک نه لګي موږ الټا کو دا نمبر اوس ګوره 3 او 3 کټ شو x څه برابر راغی دا -1. مقصد دا دی چې کله دا نمبر او دا بیس او دا نمبر دی یو بل ریسپروکل نو څه راځي -1 د دې څه غرض شو د دې غرض دي شو که زموږ سره log 1/5 او 5 یو څه برابرۍ -1 که زموږ سره log 6 او 6 1/6 ساري نو څه برابرۍ -1 ټیک شو. نو د دې نه څنګه سره دا فارمولا جوړیږي ګوره دا د دې نه څنګه سره دا راغی log 1/a to a base a یعنی دواړه دا یو او دا یو سیم دي خو دا د ریسپروکل دي دا ا دي دا 1/a دي صحیح شو. دته ملټیپلیکیټیو انورس ویل کیږي څه ته ویل کیږي ملټیپلیکیټیو انورس دی یو بل نو دنه -1 نازي کپرس کې دا په دې پام کې دا n په پام کې دي سی ورشه log 1/n to a base n نو is equal to شي -1 یاد ساتئ په هر پام کې تاسو راځي شي ټیک ده. ها بل زم سر دی دا یاد ساتئ log pi 0 is equal to dash log pi 1 is equal to dash. نګور اسانه ده لکه زویمه چې 6 پاور 1 شي سره راځي 6 که 6 پاور 0 شي سره راځي 1 که 6 پاور 2 شي سره راځي 36 دا یا څه دی دغه شان که 5 پاور 0 شي سره راځي 1 که 5 پاور 1 شي سره راځي 5 که 5 پاور 2 شي سره راځي 25 یا څه ته ګوره که 4 پاور 0 شي سره راځي 1 که 4 پاور 1 شي سره راځي 4 که 4 پاور 2 شي سره راځي 16 تاسو ګورئ یعنی 1 به ال راځي که تاسو دا 0 په هر څه باندې پاور کړئ دا غیر سره راځي 1 پوهیږئ یعنی x any نمبر دی چې پاور په ما 0 وغه سره راغی 1 اوس دا خبره تاسو یا ساتئ ٹھیک ده کاغه پوری کا 5 کا 6 کا any نمبر هو چې پاور په 0 راغی اوس ګورئ په دې دلته بیس څه دی پای په دې پای باندې څه پاور والم چې 1 راشي نو 1 څنګه راوړو نو پاور اغستل څه کار دی 0 کاغه پوری کا پای کا 6 کا a کا b کا c کا هر څه
خو چې تاسو 1 راوستل غواړئ په هغه څه پاور راځي 0 په دې مقصد دی په پای باندې څه پاور څه ایکسپوننټ والم چې 1 ناشي سره شي 0 ما تاسو لیکو 0 اوس ګورئ موږ حل کوو تاسو log پای او 1 is equal to x ما واغستو نو حل کوم علاوه څه ته چینج کوم ایکسپوننشل باندې یا څه خبره بار بار کومه نو لاګ بکټ شي او دا دوه بزګونه چینج کی نو پای د سراغه x راغه ال سراغه 1 اوس ګورئ دا پای x راغه اوس زموږ چې دا هم د پای پام ته بدلاو نو چې 1 څه برابر دی نو ګورئ د پای چې کله پاور 0 کوم څه دی راځي 1 نو دی 1 بده ما پای 0 لګو نو پای څه شو کټ شو نو x برابر راغی ټیک شو نو زموږ سره یو دا خبر رااله چې لاګ پای پاور 1 دا سره برابر دی 0 صحیح شو ها کدی سی اوس د دې بځي هر سره دی شي پای پځي کدی سی راشي پرس کې لاګ 3 پاور 1 سره برابر دی 0 کدا شند راشي لاګ 4 پاور 1 نو سره برابر شي 0 ولی د دې مقصد د 3 د پاسه سب پاور والم چې 1 راشي نو په کم پاور سره ون نازي په 0 پاور سره بده باندې پاور 0 والا په دې باندې پاور 0 والا پوه شئ امید دی چې تاسو په دې باندې پوه شئ ان شاء الله باقي زموږ سره دا 3.2 ایکسرسایز حل شو هغه نه علاوه تاسو ما یو څو پام نور هم لیکل یو څو فارمولې دا فارمولې دی ساتي د خپل بوک کې ویل کې ایکسرسایز په ټاپ باندې تاسو سټیفل کړئ هدا پوری د تاسو پوری دي ان شاء الله صبر بیا بل کلاس ثانک یو